نن دومره به حیاي پته زه خوريږي پته زه چې سیلاب هم دومره پته زه نه خوري یو خو به حیاي دومره ډیر شو بربندتوب په دې سوشل میډیا تاسو ګوره جنکه غونډه بربند شو لوپټې غورځول جنکو لوپټې خو ځکه کمیسونه غورځول په بنینونو کې ګرځي پرتګونه غورځول په جانګو کې قسم په خدای ګرځي مسلمانانه جنکه حیا لاړه ختم شو برباد شو پیغمبر مبارک دی دی لراغلی خلق با گڑا سر رخصو نا دیو گڑا گانی دیو بیدی نا دیو خوری گی اولا کانو جنکی پا یونستو پا کالو جنو کی اغا گناہونو باندے سر دی که دا حد نمت نماز خوتن او دا نیمش پیر اسلام آباد او دا پی خور پا دیلارو کسو که دا زناکار جنکی ولانی او زناکار لکان پا موٹور کور پسی گردی او کورونو تی بوزی او دا غا بدا مالی شو لی شو پته نشته تاسو ته د مارونو مونږ خدا داسې کړي یو شکر دی چې ایمان هم پکې شته اسلام هم پکې شته تاسو دې غټو غټو خاریو ته لاړ شئ چې پته درته ولګي دې دپاره پیغمبر راغلی رسول الله مبارک دا محنت چې کوو څه دپاره یې کوو چې دا بربندتوب ختم شي بې حیایي ختم شي حیا راشي په هلکانو په جنکو کې حیا راشي نن دومره بې حیایي په تیزی خوریږي په تیزی چې سیلاب هم دومره په تیزی نه خوري او سره خدا ټک موبایل شته په دې کې راته پته لګي ګناهونه څومره عام شو برای نام په خلکو کې ایمان او اسلام پروت دی ګنی د اسلام په طرقې څوک هم نه دی خوشحاله د مدرسو په طرقو کم خلک خوشحاله دی رڼو پیغمبر مبارک زمونږ پیغمبر مونږ ایمان وروڼو ډېر محنت یې دی دین د کړی ډېره خواري کړی کوم دین له چې هغه محنت کړی هغه دین ټینګ کې هغه خور کې دا دین مخلوق دا خدای ته ورسوي او چې څوک د دین خدمت کوي هغه سره مینه کوي او محبت کوي د شیطان په چالونو کې مرا دی د دنیا زندگی او ژوند او مال او دولت د خدای په لاس کې دی الله به سره مدد کوي انشاءالله.